عليكم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: من صام يوم عرفة كتب له صوم سنتين، وفي رواية غفر له سنتين متتابعين، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. سامعين محترم و ناظرين، د ذو الحجة دا اولنی لس ورځې انتہائی عظیم او مبارکی ورځې دی. د دې ورځو یو نیک عمل الله ته انتہائی محبوب یعنی خوښ وي. بیا د دې ورځو روژه نیول دا ډېر لوی اجر و ثواب لري. حدیث کی راضی نبی علیہ السلام مبارک فرمائی: یعدل صیام کل یوم منها بصیام سنا. پدی لس ورزو کی دا ہری ورزی پا روجہ نیولو باندے دا یو کال دا روجو نیولو ثواب میلاوی گی. دا دمرا عظمت او فضیلت خیر و برکت والا ورزی دی چی پا یو یو روجہ باندے د یو یو کال د روجو نیولو ثواب میلاویږي. وقیام کل لیله منها بقیام لیله القدر. او په دې لس مبارک شپو کې د هرې شپې په عبادت باندې د لیله القدر د هغې عظیم او مبارکې شپې د عبادت برابر اجر او ثواب میلاویږي. بیا په دې لس ورځو کې کما نهمه ورځ چې ده د ذی الحجۃ نهم تاریخ نو ذی الحجۃ دا انتہائی عظمت و فضیلت والا خیر او برکت والا ورځ ده. په کوم ورځ چې حاجیان صاحبان میدان عرفات کې د حج اغه عظیم الشان رکن یعنی وقوف عرفه ادا کوي، دغه د عرفې ورځ ډیر لوی عظمت او فضیلت والا ورځ ده. نو په دې ورځ باندې بیا روژه نیول دا خو ډېر لوی اجر او ثواب لري. نبی علیه السلام مبارک فرمایي: من صام یوم عرفه کتب له صوم سنتین. چا چې د عرفې په ورځ باندې روژه ونیوله ده ته به په دې یوه روژه باندې د دوو کالو د روژو نیولو ثواب میلاو شي. وفي روایت من صام یوم عرفه غفر له سنتين متتابعين. چاچ د عرفی د ورځې روجه اونی ولا الله بد دی روجه په بدل کی د د د دوو کالو گناهونه معاف کی. یعنی د عرفی د ورځې په روجه باندې د دوو کالو د روجو نیولو ثواب میلاویږي او د دوو کالو گناهونه به معاف کیږي. او بیا تفسیر در منصور یو روایت را اخلی: صيام يوم عرفة كصيام ألف عام. دا عرفي دا ورزي روجا پا سواب كي دا زرو كالو دا روجو برابر دا. يعني پا دي يوا روجا بانده دا زرو كالو دا روجو برابر سواب ميلاوي گي. دا دمر لويا عظيمة او مبارك ورز دا. او دا دي ورزي پا دي روجا بانده دمر لويا عجر و سواب ميلاوي گي. لیکن دلته په یو مسله باندې ځان پوه کو چې را د عرفی د ورځې نه کومه ورځ مراد ده. نو علما او فقها په دې باندې لوی تحقیق کړی دی او بیا یې دا فتوا ورکړی ده چې د عرفی د ورځې نه کومه ورځ مراد ده. نو هغوی فرمایي چې په کم ملکی په کومه ورځ باندې نه هم تاریخ د ذی الحجې وي نو ذی الحجۃ. دا چې په کم ملکی په کوم ورځ باندې وي د دغې ملک والو دپاره دغه ورځ دا د عرفی ورځ ده. لهذا نور ملکونو والا به د سعودي عرب په حساب سره یا د هغه ځای د عرفی د ورځې په حساب سره د عرفی د ورځې روژه نه نیسي، بلکې د هر ملک خپل خپل حساب دی. نو زمونږ د ملک هم خپل حساب دی. زمونږ په ملک عزیز پاکستان کې نن 8 ذی الحجۃ ده. د ذی الحجۃ اتم تاریخ ده
او سوان نو ذی الحجہ دا نهم تاریخ دے، نو لہذا زمونگ دا پارا دا عرفی ورز اغس سوا دا، اگرچہ سعودی عرب کی نن دا عرفی ورز دا، حاجیان صاحبان دے وقت کی میدان عرفات کی جمع دی، او دا عرفی اغا وقوف عرفات دا حج اغا عظیم الشان رکن چی دینو ادا کی، لیکن نهم تاریخ زمون پا ملکی چونکی سوا دے، لہذا زمون دا پارا دا عرفی ورز دا سوا دا، او سبا زمون دا پارا دا روجنی ول دا مستحب دی، یو نفلی عمل دے مستحب عمل دے، او پدی باندی دا لوی ثواب میلاوی گی. لہذا زمون مسلمانان رونا او مسلمانانی خوین دی که روجنی ول دا عرفی دا ورزی غواری، نو آغا با سبا دا اتوار پا ورز باندی روجوانی سی چی پدی باندی لوی اجر و ثواب میلاوی گی. قطعاً با دا سعودی عرب دا آغی ورزی دا عرفی دا ورزی پا حساب سر روجه ننیسو، بلکه دا خپل ملک دا نهم تاریخ پا حساب سر بروجه نیسو. زمون دا پارا دا عرفی ورز آغا نوزی الحجه دا او آغا سبا ده، لحاظا دا عرفی روجه نیول دا سبا دی، نمون مسلمانان لپکار دی چی دا روجه اونیسو او پا دیباندی دا لوی عجر و ثواب دا دا اللہ دا طرف نرات میلاوشی. زکر دا زندگی پتن رگی دا مقرات بیا میلاوی گی کن میلاوی گی، صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے، آگاں اپنی موت سے کوئی بشر نہیں سامان سب برس کا ہے پل کی خبر نہیں، ایک دن مرنا ہے آخر موت ہے کر لے جو کرنا ہے آخر موت ہے، لہٰذا عمل سے زندگی بنتی ہے جنت بھی جہنم بھی، یہ خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری. اللہ دی دی ورزو او دشپو پنیکو اعمال سرا د قیمتی جوڑول توفیق راکی، و آخر دعوانا ان الحمدللہ.